دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن جمعه ده، 1:30 تر مریض کال د سلواقې د میاشتې 15مه چې د 2023 میلادي کال د فبروري میاشتې له 4 نېټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرچک. د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنې ته د امیر خان متقي فیلمندي زموږ مفاهمه او خبرې چې له چا سره کړي دي په هغو کې ښې لاسته راوړنې لرو. کابل کې د معترضو مېرمنو نیول کېدو ته غبرګونونه همه مردم میبینن و اینا بارد ناپدید شدن از این واقعا باعث نگرانی همه مردم افغانستان است. آیا دلیل دستگیری زنها اگر اعتراض باشه که اعتراض یک نوع حق انسانی هر شهروند است؟ پا افغانستان که پا تیر و شپش و میاشتو که لدریس و دزیات و رسنی و ترل کیدل اگر به وضعیت اقتصادی رسانه‌های افغانستان توجه نشه وضعیت بدتر از این میشه. د چین ژمنۍ اولمپیک سیالیو پرانیسته او په پلازمینه کې د برېښنا له دوامداره پرچاویو د خلکو شکایتونه. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې برخه کې له پرمختګونو خبری کوي. نوموړی وایي چې کابل خپلې موخې ته نږدې شوی دی. امیر خان متقي ټینګار کوي چې نړیواله ټولنه له افغانستان سره د سیاسي تعامل په لټه کې ده او د اسلامي امارت رهبري د نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې دوی کولی شي په کابل کې خپلې سیاسي استازولۍ پرانیزي. اسلامی امارت شاوخوا شپږ میاشتې واک ته تر رسیدو وروسته له نړۍ سره د سیاسي تعامل او په نږدې راتلونکي کې د په رسمیت پیژندو ته هیله من دی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په دې اړه د فرانسې خبري آژانس پوښتنو ته ځوابونه ویلي دي. رسمیت خو هم همدغه اثرات وي چې راشه درشه زیاته سي، تجارت زیات سي او هیوادونه یو له بل سره تعامل ولري. په دې برخه کې خو الحمدلله ښه پرمختګ شوی دی او د موږ مفاهمه او خبرې چې له هر چا سره م کړي دي په هغو کې ښې لاسته راوړنې لرو. امیر خان متقي په کابل کې د یو شمېر هیوادونو د سیاسي استازولیو پرانیستل کېدل له نړۍ سره د کابل د تعامل پیلامه بولي. موږ ټولو ته دا پیغام و چې هغوی کولی سي په کابل کې خپل سفارتونه خلاص کړي او نارمل اړیکې له موږ سره ولري. ځینو خلاص کړي دي، ځینې به یې خلاصوي، ځینې به یې نیمه خلاصوي. نړیواله ټولنه او په ځانګړې توګه لویدیځوال وایي که چیرې د افغانستان سرپرست حکومت د سیاسي مشروعیت غوښتونکي وي نو باید بشري حقونو او په ځانګړې توګه د ښځو او لږکیو حقونو ته درناوی وکړي او ټول ګډونه حکومت هم جوړ کړي. طرف اصلی طالب ها و فکر میکنم امریکایی ها است. امریکایی ها میخوان که یک حکومت در آینده افغانستان باشد که وفادار به امریکا باشد و تمام دیدگاه های کران امریکا را در افغانستان و منطقه پیاده بکند. اوس پوښتنه دا ده چې ولې لا تر اوسه د افغانستان سرپرست حکومت د نړیوالې ټولنې لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی. بازی های دوگانه متقابل جامعه بین المللی و امارت اسلامی افغانستان باعث شده است که هنوز هم جامعه بین المللی به امارت اسلامی باور و اعتماد پیدا نکند و این حکومت را به رسمیت نشناسد. تمام شرایط امارت اسلامی پوره کرده، کدام کمی و کاستی در حکومت شان وجود نداره. د ویلو د چې دمګړی په کابل کې یو محدود شمیر سفارتخونی او سیاسي استازولۍ فعال دي خو لا هم هیڅ هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. کابل کې د معترضو مېرمنو لا درکه کېدو کورني او نړیوال غبرګونونه راپارولی دي. په پلازمینه کې د دوه معترضو مېرمنو د نیول کېدو لا درکه کېدو په اړه د خبرونو له خپرېدو وروسته نړیوالو بنسټونو لکه د ملګرو ملتونو سازمان او د بښنې نړیوال سازمان افغانستان کې له ځنډ پرته په خپل سر د ښځو نیولو د پای ته رسېدو غوښتنه کړې ده. ورته مهال د ښځو حقونو یو شمېر مدافعانې له نړیوالې ټولنې غواړي چې د نیول شویو مېرمنو د ازادېدو په اړه ګام اوچت کړي. زهرا محمدی او مرسل عیار دو نورې معترضې نجونې دي چې په تیرو څلویښتو ساعتونو کې په کابل کې لادرکه شوي دي.
د افغانستان د بشري حقونو او د ښځو په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي د دغو دوو نجونو د لادرکه کیدو په غبرګون کې له اسلامي امارت غوښتي چې په خپل سر د ښځو د نیونې بهیر ته د پای ټکی کیږدي. که چیرې طالبان د خلکو او نړیوالو له لورې د مشروعیت د ترلاسه کولو غوښتونکي وي، نو د افغان ولس بشري حقونو او په ځانګړې توګه د ښځو حقونو او همداراز د بیان ازادي ته باید درناوی وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما او د بخښنې نړیوال سازمان هم په دې اړه له اسلامي امارت د وضاحت غوښتنه کړې ده. هغې مشخص ځای معلوم نه دی چې آیا هغې په هامن کې دي که نه دي. دا ډېره موږ په دا خبره ویریږو، شاید سبا به زما نوبت راورسېږي، بل سبا به د بل چا نوبت راورسېږي. خانمایی که ناپدید میشن باید از دولت پشتیبان ازی باشه که خانمها چرا ناپدید میشه، باید از جستجوی کنن برشان. له دې سره سم د خواله رسنیو یو شمېر کاروونکو د نیول شویو معترضو نجونو د خلاصون لپاره یو کمپاین پیل کړی دی. از اینکه چطور دختر خانم ها بشی دلیل مثل محکمه صحرایی هم که همه مردم میبینن و اینا یک بار ناپدید شدن از اینا واقعا باعث نگرانی همه مردم افغانستان است. آیا دلیل دستگیری زنها اگر اعتراض باشه که اعتراض یک نوع حق انسانی هر شهروند است که باید در برابر حق خود صدا بلند بکنه؟ د دغو دوو نجونو له نیول کېدو سره په مدني حرکتونو کې د ښکېلو نیول شویو نجونو شمېر څلورو ته ورسید. شاوخوا یوه میاشت مخکې د تمنا او پروانې په نامه دوه نور نجونې هم په کابل کې له خپلو کورونو وړل شوي او لا تروسې برخلیک روښانه نه دی. اسلامي امارت د خپلو ځواکونو له لورې د دغو دوو نجونو د نیولو مسأله تایید کړې نه ده. اسلامي امارت په هېواد کې د علماو یوه لویه غونډه جوړوي. د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي دیني عالمان به حکومت ته د چارو د ښه والي په ګډون په بېلابېلو مسایلو کې مشورې ورکړي. نور حال د عبدالله حمیم په راپور کې. اسلامي امارت په نږدې راتلونکي کې په هېواد کې د علماو د یوې سترې غونډې د جوړولو خبر ورکوي چې د هېواد د بېلابېلو سیمو دیني عالمان به پکښې ګډون ولري. د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي دیني عالمان به د اسلامي او شرعي امورو په رڼا کې د اوسني نظام د کړنو د سمون په اړه خپل نظرونه شریک کړي. در نظر هست که یک گردمایی از علمای برجسته و جهید کشور برگزار شوه و مسائلی که در نظام در نظامداری و حکومتداری سبقه شرعی و دینی داشته باشه او را مورد بررسی قرار بده. خو اسلامی امارت تر اوسه د غونډې د ګډونوالو د کیک شمیر او د کیک وخت نه دی اعلان کړی. نشست شورای علما در این مقطع زمانی برای امارت اسلامی دو فایده داره، یکی که مشروعیت ملی را کسب میکنه که همیش سازمان ملل و شورای امنیت از امارت اسلامی خواسته و از طرف دیگه هم در علمای دین دانشمندا در انتخاب چگونگی نوعیت نظام تاثیر مثبت داره. په ورته وخت کې یو شمېر کارپوهان د دې غونډې جوړېدل د هېواد په ګټه بولي او وایي چې دا ډول مشورتي ناستې د حکومت نیمګړتیاوې په ګوته کوي. دا غونډه کېدای شي چې یوه ښه وسله وي حاکم نظام ته، تر څو پورې په هغه برخو کې چې دوی تر دې دمه پاتې راغلي هغه مسایل هم دا غونډه ورته په ګوته کړي او په راتلونکي کې حاکم نظام هغه مسایل هم رعایت کړي. این شورا میتونه یکی از انتخابهای ملت و علمای افغانستان را بر امارت اسلامی بکاهد. این که تعداد از علما در افغانستان میگن که تنها عالم در افغانستان مربوطین امارت اسلامی نیستند. که دایسی په ټولنه کې د ښځو د کار او زده کړو څرنګوالی په هیواد کې د دینی عالمانو د غونډې د څرنګوالی یوه مهمه موضوع وي، ځکه اسلامي امارت اعلان کړی و چې د ښځو د کار کولو او زده کړو په اړه به په اسلامي چوکاټ کې پریکړه وکړي. ریټرز آژانس په افغانستان کې د میلیونونو ډالرو نقدو پیسو لګولو په برخه کې دا ملګرو ملتونو سازمان له ناتوانۍ څخه خبر ورکړي. دغه خبري آژانس د ملګرو ملتونو سازمان د یو لوړ پوړي چارواکي له قوله ویلي چې دغه سازمان په افغانستان بانک کې 115 میلیونه نقد ډالر لري، خو نشي کولی چې له هغې ګټه واخلي، ځکه چې د افغانستان بانک نشي کولی هغه په افغانیو بدلې کړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام مشر د افغانستان بین المللي بانک ته د 115 میلیونه ډالرو له لیږدولو خبر ورکوي. نوموړی زیاتوي سره لدې چې د افغانستان بانک پر افغانیو د دغو پیسو د بدلولو ژمنه کړې، خو لا تر اوسه دغه کار نه دی شوی.
د افغانستان په بین المللي بانک کې د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام 30 میلیونه ډالر بند پاتې دي او دوی نشي کولی هغه پر افغانیو بدلې کړي. موږ له افغانیو پرته نشو کولی خپل پروګرامونه عملي کړو. د افغانستان بانک لا تر اوسه په دې تړاو څه غبرګون نه دی ښودلی. د مالی او بانکوالۍ چارو یو شمیر کارپوهان وایي په افغانستان کې له وروستیو تحولاتو وروسته د افغانیو د چاپ قراردادي شرکت پر دې نه دی بریالی شوی چې نورې افغانۍ چاپ کړي. بانک افغانستان و بانک های افغانستان و سیستم بانکی افغانستان تا چنین چیزی نکردن و در حقیقت این پول یعنی پول اسعاری و دلاری را به افغانی تبدیل نکردن که در حقیقت یک تقاضا به افغانی شو و ارزش افغانستان و افغانی را بلند ببرن و قیمت ها را پایین برن. خود کابل د شهزاده سرای د صرفان و ټول نوایی دمګړی د هیواد په بازار نو کې په کافی اندازه افغانی شته. دغه افغانی چې په مارکیټونو کې شته په کافی اندازه باندې پریمانه افغانی ده. د ویلو ده چې د تیر حکومت له رانسکورېدو او د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو د بیې له ختلو وروسته په هیواد کې پر بهرنیو پیسو راکړه ورکړه منع شوه. داسې اټکل کېږي چې دمګړۍ د افغانستان په بازارونو کې څه باندې 300 میلیارد افغانۍ لس پلس کېږي. د خبریالانو نړیوال فدراسیون وروستیو شپږو میاشتو کې افغانستان کې له 300 د زیاتو رسنیو له تړل کېدو څخه اندېښنه ښودلې ده. دغه بنسټ افغانستان کې د رسنیو فعالیت لپاره د فضا خرابېدو څخه خبرداری ورکړی او له نړیوالې ټولنې یې غوښتلي چې په دغې هیواد کې د ازادو رسنیو له پاشل کېدو مخنیوی وکړي. ورته مهال هیواد کې یو شمېر خبریالان له اسلامي امارت نه غواړي چې معلوماتو ته لاسرسی ورته اسانه کړي. د ژورنالیستانو د نړیوال فدراسیون د دغې نظر پوښتنې له مخې د تیر حکومت له رانسکورېدو مخکې په افغانستان کې 630 رسنیو فعالیت درلود، خو د یاد نظام له سقوط کېدو وروسته 318 رسنۍ تړل شوي دي. دغه ناورین تر ټولو ډېر زیانچپي رسنیو ته رسولی، هغه داسې چې له 114 ورځپاڼو اوس یوازې 40 ورځپاڼې نشرات لري. له دې سره سم 132 راډیوګانو، 150 تلویزیونونو او 9 آنلاین رسنیو هم د اګست له نیمه را وروسته خپل نشرات درولی دي. اگر به وضعیت اقتصادی رسانه های افغانستان توجه نشه، وضعیت بدتر از این میشه و ما تا 6 ماه شاید چند رسانه محدود در مرکز داشته باشیم. پیشنهاد ما به جامعه بین المللی همین است که جامعه بین المللی لطف کرده دوباره بالای بدون هدف البته بالای جامعه ژورنالیزم سرمایه گذاری کنند. د ژورنالیستانو نړیوال فدراسیون وایي د یو شمیر رسنیو د نشراتو بندیدل او د خبریالانو پر وړاندې ګواښونه په دې معنا دي چې له 15,098 خبریالانو اوس د 233 ښځینه خبریالانو په ګډون 2,304 خبریالان پر خپلو کارونو بوخت دي. د دغې نظر پوښتنې پر بنسټ 2.5% هغه کسان چې خپلې دندې له لاسه ورکړي ښځینه خبریالانې او د رسنیو کارکوونکي دي. دغه وضعیت نه یوازې هغو خبریالانو ته چې خپلې دندې له لاسه ورکړي او یا هم تیښتې ته اړ شوي، بلکې د افغانستان خلکو ته چې اطلاعاتو ته له لاسرسي محروم شوي زیان رسولی او نړیوالې ټولنې ته پکار دي چې دغه وضعیت ته رسیدنه وکړي. که چېرته وضعیت همداسې دوام وکړي نو ډېری رسنۍ به وتل شي او همدارنګه ډېری ژورنالیستان به خپلې دندې له لاسه ورکړي. ما امیدوار هستم که نهادهای عامی خبرنگاران به این وضعیت توجه بکنن و همچنان از حکومت امارت اسلامی خواست مایی است که به خبرنگاران و رسانه ها توجه بکنن. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې د اسلامي امارت ویاند ویلي چې د رسنیو ستونزو ته د رسیدنې په موخه به په نږدې راتلونکي کې د رسنیو د تخطۍ کمیسیون بیرته فعال کړي او له هغې وروسته به هیڅ دولتي بنسټ د رسنیو په چارو کې لاسوهنه ونه کړي. هیواد کې د اقتصادي وضعیت خرابېدو د ملي اردو پخواني معلولان او ټاپیان له سختو ستونزو سره مخ کړي دي. یو له دغو ټاپیانو څخه حسیب الله دی چې وایي یو نیم کال وړاندې د دندې پر مهال ټپي شو چې تر اوسه یې زخمونه نه دي جوړ شوي. نوموړی له سوداګرو او اسلامي امارت نه د مرستې غوښتنه کوي. 90 کلن حسیب الله د تیر حکومت د ملي اردو سرتیری و. دغه پخوانی نظامي وایي څه باندې 11 کاله یې د ملي اردو په بېلابېلو برخو کې کار کړی، خو یو نیم کال مخکې د دندې پر مهال د دوی الوتکه د فاریاب په پښتونکوټ ولسوالۍ کې وویشتل شوه او دی پکې ټپي شو. مرمی هم خوردم که البته در ایچه مانه مسانه ما ایچی کرد ما در ایچه اصابت کرده بود که با مادرگی ما حادثه رسانده. نموڑی زیادتوی در خپلی درملنی لعرخ دیر پرووڑی شویده.
10000 دلار فعلا قرض راست به تده نیاز دارم. اسلامی مراتوی حدس کوي چې په هیواد کې اقتصادي ننګونه حل شي. دستور دی خوب برای تمام کسایی که در اداره قبلی کار میکردن ای هست که امارت اسلامی با آنها فرمانی عفو عمومی را صادر کرد. د تیر حکومت له رانسکوریدو سره سم د هیواد شاوخوا 350,000 کسیز وسلوال ځواک هم وپاشل شو. د حسیب الله په څیر زرګونه معلول او ټپیان له ناروخانه برخلیک سره مخ دي او همدارس د دوی میاشتنی حقوق او نور امتیازات هم نه دي ورکړل شوي. د خبرونو دوام. دفاع وزارت په هیواد کې د نوي پوځ په چوکاټ کې د 30,000 کسانو د جلب او جذب خبره کوي. د ملي دفاع وزارت ویان دوای چې هیواد کې د یو پیاوړي ځواک جوړېدلو لپاره هڅې دوام لري. نوموړی وایي د ملي پوځ سرتیرو ته په راتلونکو څو ورځو کې ځانګړی یونیفورم به مشخص شي. ورته مهال د پوځي چارو یو شمېر کارپوهان له اسلامي امارت نه غواړي چې د ملي پاوز په جوړېدو کې مخکینی نظامیانو ته هم ونډه ورکړي. د تیر حکومت د 190,000 کسیزې اردو له پاشل کېدو وروسته اوس اسلامي امارت غواړي هیواد لپاره 150,000 کسیزه اردو جوړه کړي. ملي دفاع وزارت وایي لا تر اوسه د هیواد نوي اردو ته شاوخوا 30,000 کسان جذب شوي دي. کار بالای تشکیل اردو ادامه داره. این روند هنوز هم نهایی نشده ولی تقریبا بیش از 80% 85% نهایی شده که هست و آمار اردو آنهایی که ثبت شدن نشدن آمارشان خیلی زیاد است، از 1,00,000 به بالاست. اسلامی امارت دغه اردو ته نوی یونیفرم هم په پام کې نیولی دی. یکی از چیزهایی که تغییرات میاد معمولا یونیفرم هسته. تغییرات میاد انشالله، وقتی تغییرات آمد اعلان خواهد شد. د نظامی چارو یو شمیر شنونکي وایي د یوې ځواکمنې اردو د جوړېدو یو اصلي شرط دا دی چې د ټولو اقوامو بچند پکې وي. باید مشارکت اقوام را در او در نظر بگیرن و اگر شوه که با یک تعلیمات منظمی نظامی اینا از مراکز تعلیمی باید عبور بکنه. به هیچ وجه اردو باید در جنگ های داخلی سهیم نشوند. اردو باید ممثل اراده تمام مردم افغانستان باشند. په تیر حکومت کې د وسلوالو ځواکونو شمیر 325,000 ته رسیده، خو د یادو ځواکونو له پاشل کېدو وروسته اوس ډیری یې په کور ناستي او ځینو یې بیا شاقه کارونو ته مخه کړې ده. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د پلازمینې کابل یو شمېر اوسېدونکي وایي وروستي ورځو کې د برېښنا پارچاوي زیاتې شوې دي. ورته مهال د برېښنا شرکت دغه ستون زمني او وایي چې اوس مهال یوازې د ترکمنستان وارداتي برېښنا هیواد سره وصل ده او د ازبکستان برېښنا د تخنیکي ستونزې له کبله پرې شوې ده. د کابل یو شمېر اوسېدونکي وایي د ژمي په د یخ شپو ورځو کې د برېښنا د پرچاویو ډېرېدو تر پوزې راوستي دي. برق کابل بیخي قطع است، هیچ آمادهش ما نمیبینیم. ما از برقهای شخصی خود استفاده میکنیم در خانه ما. داسې وخت راغلی دی په دوې ورځې مونږ برق ندیل لري. داسې وخت راغلی دی سهار راسي ماښام لاړ سي، چې هغه کوم وخت مونږ برق ضرورت لرو په هغه وخت کې برق نه یې. یو شمېر نور کابل میشي بیا د برېښنا د لګښتونو له ډېرېدو شکایت کوي او وایي سره له دې چې ډېر وخت برېښنا نه لري، خو د برېښنا د لګښت پیسې ډېرې راغلي دي. دغه تیر دوې میاشتې زموږ د بل برق بیل چې دی 40,000 افغانۍ راغلی و، او حتی چې مثلا دونه مصرف مقصد موږ نه دی کړی. د افغانستان برېښنا شرکت د برېښنا د کمښت ستونزه د تخنیکي ستونزو له امله د ازبکستان د برېښنا پرې کېدل په ګوته کوي. دغه شرکت زیاتوي چې کورنۍ له برېښنا ډېر استفاده کوي نو د لګښت پیسې هم ډېرې راځي. هغه هیوادوال چې اندېښنه لري چې وایي زموږ د برېښنا بل زیات راغلی دی، د هغوی په اړه باید وویل سي. په ژمي کې همیشه هیوادوال برېښنا له حده زیاته کاري او مصارف لوړ ځي. تر دې مخکې په کابل کې د یو شمېر کارخونو څښتنانو هم د برېښنا له کمښت شکایت کړی و او همدارز یې په ډاګه کړی و چې د برېښنا د کمښت له امله به یو شمېر کارخونې هم وتړل شي. د کندوز ولایت یو شمېر خلک له وزګارۍ او بېوزلۍ څخه شکایت کوي. دوی وایي چې له یوې خوا سړه هوا او له بلې خوا وزګارۍ او بېوزلۍ د دوی ستونزې نورې هم ورزیاتې کړي دي.
ورته محل د کندوز ولایت سری میاشتې ټولنه وایي چې اته سوا بېوزله کورنیو ته د لومړنیو توکو د ویش لړۍ پیل کړې ده. له خپلو ټولو همکارانو په مننې زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په لوی څښتن ته لاس پاره.